بسم الله الرحمن الرحیم ټولونه اول زده میډیا ملګرو مشکور یم چې تاسو په شارټ نوټس باندې تشریف راوړو مننه کوم کم کیس حواله سره چې تاسو موږ زحمت ډیر کړی دی شارټ بریف کوم در کوون غواړم په 427 باندې عامل سلطان ولد زمان شاه سکنا دمګری سیراج خیل د مونږ ته یو ریپورت وکړو چې زما د کشر ورور منګنی په سلسله کې مونږه تلیو درې سالور گاڑی او تقریبا شپې 9:30 بجې چې مونږ واپس راتلو نو په دې دوران کې مونږ باندې په دمګری سیراج خیل ته چې کله مونږ را ورسېدو مونږ په گاډو باندې یو فایر وشو چې هغه په نتیجې کې د دې چې کومه خورزا وا مسکان چې هغه 11-12 سال عمر وو هغه د عقل نور بچی وه هغه په موقع باندې جام به حق شوله چونکې د جینې عمر داسې وو چې دې وجې نه دا یوه دلخراشه واقعیا وه په دې باندې د علاقې خلک چې کوم دي دام ډېر درمن شولو په دې نتیجه کې اف آی آر چې کله وشولو نو ډی پی او سجاد صاحب کرک دې کې ډېر یو سیریس نوټس واخستو او زما په نگرانی کې یو سپیشل ټیم یې جوړ کو چې هغه کې زما رائټ ته چې کوم سعید خان ایس ایچ او یعقوب خان شهید او زما لیفت ته چې کوم محمد ایاز او ڈبل آئی دا یو ټیم مقرر شو ټیم چې کوم دی فوري تور باندې موکي تزان ورسولو په موکي باندې چې کوم سرکمسټانشل ایویډنس وو چې کوم فزیکل ایویډنس وو فوري تور باندې مونږه کلیکټ کو او ورسره مونږه ګراوند انفارمیشن ټیکنیکل بیس باندې کمیونټي پولیسینګ بیس باندې مونږ دې باندې کار شروع کو د الله په فضل ود ان 72 غنټې 72 هاورز کې مونږه یو داسې نتیجې ته ورسېدو چې هغه کې مونږه څه سسپیکټ کسانو هغه فوري تور باندې مونږه راوچت کو چې هغه مونږه انټروګیټ کو په انټروګیشن دوران کې هغه د دې شی اعتراف وکړو او د ویرو چې بالکل مونږه د دوه کسان چې مونږ شاته ولاړ دي د دې یو نوم دی لطیف الله اوف مچه ولد صابر شاه سکنا دمګری سراج خیل او بل چې کوم دی فاروق اسلام ولد جنت میر سکنا شادي خیل د خپل کې پوپیزاد دي ترور زمنم دي دا الته موجود وو دا اعتراف وکړو چې دا گاڑی مونږ باندې راغلو مونږ باندې دا لیټونه ولګیدو هغه منګنی و چې خوشحالي خبره وا هغه شور کولو دا مونږ باندې خونه لګیدو مونږ فیر وکړو فیر سره چې کوم دی دا جنې ولګیدا دو په وکوې کې چې کوم موټر سایکل استعمال کړو چې کوم په موټر سایکل باندې دوه زیات راغلی او بیا غد بعد دو اغه نه اسکیپ شو اغه موټر سایکل هم ریکور کړی دی اغه نه علاوه کا ال قتل چې کوم اس ام جی دی اغه مونږه ریکور کړی دی د کې پراپر چې موږ کوم انټر اغه تفتیش ته دا سلسله روانه دی او اند دیټس اول